وینډوز ته وینډوز وایو چې وینډوز کې مونږ سره څه شی دی وینډوز کې مونږ سره نیو وینډوز دی نوې وینډوز مونږ ته دا پیج په نوې وینډوز کې کولاو که ګوره مونږ سره 2 پیجه کې کولاو شو بیا غینه پس ارنج کا څنګه کا هاريزونټال کا دلته داسې کا ورټیکل کا اوس مونږ وی ورټیکل کې مونږ ته دا وخایا نو ګوره ورټیکل مونږ ته دا د دې چې دی مونږ ته دغه شو کو او دلته چې دی اوس زوایم بیا ارنج کا څنګه کا هاريزونټل کې وکا ګوره هاريزونټل مونږ ته شو دلته مونږ کار کولی شو حالت هم کولی شو هغه نه پس دغه رنګ چې مونږ وایو چې دا څه وکا وینډوز دغه کې وکا څنګه چې وینډوز مونږ کولو کو بازي ټایم کې پیج وینو هغه رنګ وکا بیا مونږ وایو چې نه دا څه وکا دلته دا څه وکا هغه نه پس مونږ وایو چې څه وکا هایډ کا یو ته هایډ کا نو هایډ شو ان هایډ کا بیا ان هایډ شو ټیک شو هغه نه پس مونږ وایو چې اوس مثال کې تور پر دا مونږ سره یو پیج مونږ بند کو او دلته رالو ورته وسم ویل چې دا سپلیټ کا ماته کا نو کوم ځای کې چې ما کلیک کړو هغه ځای کې دا مات شو ان بیا سپلیټ ریموف شو او زایم دلته دا پیج سپلیټ کا سپلیټ یعنی هغه مات کا ٹھیک شو نو هغه پیج مالته یعنی دغه شي کټ شي بیا موږ هغه نه پس دې راځو هغه سپلیټ ریموف کو او ورته سوایو چې دلته اوس یو داسې نری کرخور کا چې هغه سپلیټ وشي خو چې مونږ ته صرف ښکاري بقایا داسې دغه پکې نه وي هغه چې دلته دا بوکون چې زموږ نوې پیج کم کولاو دي د مونږ چې لګیږي هغه د موږ سره مایکروسافت ایکسل هیلپ ته هیلپ ته تاسو تللی شئ هیلپ نو تاسو سرچ کولی شئ څه کوم شی تاسو غواړئ هغه دلته نه آپشن تاسو سره موجود دی تاسو دلته دې ګرځي نه څه شي دا تاسو دا شی نه بدلولی شئ یس چونکه افیس سیډي غواړي هغه نه بس په انسټالیشن کیږي نو تاسو دا چینج کولی شئ ځان ته هغه نه پس دې بیا موږ سره دلته راځو اوس مثال موږ سره مختلف قسم نور شونه دي دا وګورئ دا موږ خوا کول غواړو نو هغه موږ سره خوا کې دي واټ از دیس کوم یو شی تاسو نه پوهیږئ هغه ته کلیک کړئ هغه تاسو ته دغه ډیفینیشن وکړي چې کوم څه ډیفینیشن دی د دې ا ډیفینیشن باندې تاسو پوهیږئ افیس آن د ویب انټرنیټ پیج د پاره دی او دلته اکټیویټ پروډکټ نو هغه موږ سره څه شي اکټیویټ نه دی هغه هم د انټرنیټ آپشن دی دلته دا مختلف قسم هیلپونه دي د دې ډیټیکټ اند ریپیر تاسو سٹارټ ریپیر کول غواړئ نو ګوره زموږ افیس چې دی ریپیر کیږي نو تاسو هغه ریپیر کولی هم شئ بیا هغې نه پس دلته چې راشو زموږ ایکسل موږ ته مکمل ډیټا بایو ډیټا ښایي چې یاره دا چا انسټال کړی دی او پروډکټ آی ډي څه ده آی ډي موږ ته ښایي مختلف قسم د هغې باره کې موږ ته معلومات راکوي نو دا زموږ ایکسل راځو دلته لږ دغه کې کار کوو دا ډرایینګ بار کې لږ کار کوو چې ډرایینګ بار کې موږ څه جوړولی شو او که نه دلته اوس مثال کې طور پر دا موږ یو دې کې موږ مخکې کار کړی خو چونکې لږ کار پکې بیا کوو دې ته کلر هم ورکولی شئ او دلته مثال د دې لاین کلر چینج کولی شئ دلته مختلف قسم د دې داسې کولی شئ داسې هم دې ته کولی شئ داسې اوس مثال دا یو دغه شیف کې راوستی شئ چې داسې راشي ګوره مختلف قسم شیفونه دي دې سره داسې هم راوستی شئ تاسو داسې هم راوستی شئ مختلف قسم شیف کې دا تاسو راوستی شئ بیا هغې نه پس چې دلته ډایګرام نه هغې نه هم تاسو څه شی جوړولی شئ دلته چې دی تاسو دلته د ټیکس باکس کې لیکلی شئ څه او دلته یو تیر نشان هم تاسو جوړولی شئ دلته تیر نشانونو ته مختلف قسم ډیزاین هم ورکولی شئ کوم یو ډیزاین ستاسو خوښي هغه ډیزاین دې ته اپلای کولی شئ ګوره دغه رنګ اپلای کو د دې کرښې هم چینج کولی شئ تاسو صحیح دی اوس مثال کې طور پر دا دی باندې ما دغه کو ګوره دا د دې اوس شاته بیک سایډ ته دی اوس دلته تاسو داسې راتلی شئ چې ورته ووایئ چې اډر دلته ورته ووایئ چې بیک ټو فرنټ نو څه به وکړي دلته به کلیک کړئ او بیک ټو فرنټ به کړئ نو دا به فرنټ طرف ته به تاسو ته راشي بیا هغې نه پس که تاسو ورته ووایئ چې اډر باندې ورته راشئ چې نه سینډ ټو بیک طرف ته به سینډ شي که تاسو ورته ووایئ چې نه دلته فارورډ یې کړه لږ بره یې کړه لږ لاندې کړه هغه به تاسو ته هغه رنګ راځي ګریډ لاینز ټو ګریډ لاینز ته ګریډ لاینز ته چینج کړه نو ګریډ لاینز ته هم چینج کېږي او هغې نه پس چې دی دلته اوس ورته ووایو چې ټو سنیپ دلته وګوره سنیپ کېږي هم داسې بل طرف ته یو بل طرف ته تاویدی هم شي ګوره ټیک شو داسې هم تاسو کولی شئ ورسره هغې نه پس چې دی اپ طرف ته لږ بره لاړ شي ډاون طرف ته لږ لاندې راشي ډاون طرف ته لږ لاندې راشي دا تاسو ته ښه معلومات دي بس دې باندې تاسو بیا کار کولی شئ هغې نه پس چې دی مونږ سره بس دی کې نور داسې اپشن نشته داسې مونږ دی تاولی هم شو دلته ګوره داسې دا مختلف قسم اپشن دي
داسې دې ته کوډ وشي یا دې ته داسې وشي یا دغه رنګ داسې وشي مختلف قسم طریقو باندې هغه چې دی تاسو کولی شئ ایډیټ پوینټ دا ایډیټینګ دی کې کولی شئ ګوره هغه دې ته اوس دا تیر نشان ورته داسې کا اوکې کا ورته ګوره دغه رنګ وشي ټیک شو دا تاسو دې کې بیا چینجز کولی شئ بقایا دلته مختلف قسم دغه دی شیفت دی دا تاسو ته ما مخکې ویلی دی اسیم چې دې کې مختلف قسم شیفت شته او دا دلته هم شته دی دلته هم تاسو راغشتی شئ ګوره مثال کے طور پر یو دا دل میں جوړ کو او دلته رالم دې ته مې څه وکړو سایډ کلر مې ولا ورکو کرښې مې ولا داسې چینج کړې او هغې نه پس چې دی رالم دلته مې کلیک کو فل افیکټس ته لاړم او دلته پکچر ته لاړم سلیکټ پکچر ته لاړم دلته مې یو پکچر سلیکټ کو او انسرټ مې کو اوکې مې کو نو ما هغه پکچر درته دی ته راغو اوس دا د مې کلیک کو دا دل مې روچت کو دا خو حالانکه د دې لاندې دی صبر راشو دلته به راشو آرډر سینټ فرانټ ته راغو اوس دلته به دا داسې نو دا چې دی تاسو دې کې داسې کارونه کولی شئ اکسل زمونږ اختتام ته ورسېد انشاءالله فارمولو باندې بیا مخکې کار کوو